یو داسې شازلمی سره زنه ستاسو ملاقات کومه چې د سپلو په دکان کې سیلمن دی. مننه سر. وای کته راتلیو کنه راتلی پروا مې نه وا، خو زمي یار په خپل کړي انتظار خفایم، د بی وفا کوڅه د زړه میټینګ ولې نشم، ورته یو ګورم خو بیا پټول لار خفایم. پتوبو د خلاصېدو زمانه نه یې، د تیر دور ټول حساب به درنه اخلم، د ټوپک خواله چې ور نشي بچیا، هم قلم هم کتاب به درله اخلم. زه په هر ځای کې پی ډاډه یم، زه یې پیژنم، که په ما لږه سخته راغله نو یاران به راځي، او ما په دې لاره څه بل ها کلونه تیر کړل یاره، چا راته ویل چې په دې لاره باچا خان به راځي. عمر دې څلېرش دی؟ څلېرش کلن یم جی. او دا شاعري دا خو ته لا اوس لا ماشوم یې مړه، ته جامه ته نه کړې؟ نو بالکل سر، خو بس زما ډېر زیات شوق و. اسې سلمان ځان سره تخلص نادان لیکلې دی، خو د خدای تعالی هوښیار دی. تا بل ها زړونه ازار کړل، دشتګر د تا مې قتل کو، هرمان په پېښور کې، او پښتون قاتل خدای خودی تباه کا، د پښتون قاتل خدای خودی تباه کا، تا مې قتل کو جانان په پېښور کې. بیا ناګهانه رایت شوی نن، اوس یو ځلې بیا اوس ناګهانه راشه، ستانه بغیر به زندگی ګران شي، زما د سوي زړه ارمانه راشه. الله دې نیکی لاسونه اوپړه کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو دا درو ور دیر علاقہ دا یودا سی شازلمی سره زنه ستاسو ملاقات کومه چې د سپلو په دکان کې سیلمن دی، سلیرش کلن دی، او ډیره بهترینه شاعری کوي، د دنوم دی سلمان نادان. ډیره مننه سر. وای کته راتلیو کنه راتلی پروا مې نه وا، خو زمي یار په خپل کړي انتظار خفایم، د بی وفا کوڅه د زړه میټینګ ولې نشم، ورته یو ګورم خو بیا پټول لار خفایم. سر ستاسو دراتک ډیره مننه چې زموږ د غریب خانی تر له یو جهان مننه سر. منشي قدرمنو دا سلمان نادان دی، او ماش بی ایس کوي شپږم سمستر کې دی، ور سره ور سره قدرمنو د سپلو په یو دکان کې سیلمنی هم کوي، خرسي خو پیزار او چیترې، قدرمنو شاعری ډیره زبردست ده. چې کله دا شاعری زموږ تر خوږه شوه، نو موږ وایي که په بل پړو کې رالو ستا چمتا، نو ستا به مېلمانی یو. سلمان سنګه یار؟ شکر دی سر، ستاسو دعاګانې تاسو خې. عمر دې څلېرش دی؟ څلېرش کلن یم جی. او دا شاعری دا خو ته لا اوس لا ماشوم یې مړه، ته جامه ته نه کړې؟ نو بالکل سر، خو بس زما ډیر زیات شوق و. زه شاعرانو کتابونه مې کته، دا ټول شاعران مې ورته، څومره شاعران دي، بس رنګ کو ما به کور پلار مور ته رنګ نه کو، شاعر ته مې رنګ کو، سرسنګ تاسو خی او خیمه، بس مینه مې وبل ها مینه دي حتی را ورسول. یا یو ډېر ستر او ډېر زړه راښکون کې عباسین یوسف صاحب هم د دې علاقې دی جی. او سر زموږ د دې لږ خو علاقې دی، عباسین صاحب د دې زموږ علاقې دی. دا اثرات دي کنه؟ دا اثرات دي سر، دا غو اثرات په موږ باندې شوي سر. دا راته وایي چې زه اکثر د شاعر نه دا تپوس کوم چې ستا ته کمړ اخته ډېر مایلې رومان ته، ځکه ستا عمر خدا سي دی چې هلو رومان اړخته ځای منظر ته ځای، او کنه د جون پستوړه دی نظریا. بس سر چې سمه خیله راځي، زه زیات تر رومان ته ځم، چې په توبو د خلاصېدو زمانه نه یې، د تیر دور ټول حساب به درنه اخلم، د ټوپک خواله چې ور نشي بچیا، هم قلم هم کتاب به درله اخلم. او بیا غزل دی چې ټول خونه دی په یو سو باندې مې شک دی، ټول خونه دی په یو سو باندې مې شک دی، د یارانو یارانو باندې مې شک دی، چا چې زیم جوړولې دا مې واوري، خپل بنوي په پردو باندې مې شک دی، چا چې زیم جوړولې دا مې واوري، خپل بنوي په پردو باندې مې شک دی، د غریب د حق ته پوس پترې نکومه، د دې خان په ارادو باندې مې شک دی. ماشاءالله سلیرش کلن دی، او دومره ښکلې شاعری دا شاعر چی کنه قدرمنو، بد دا چې ته سکول کې مدرسو کې سکولونو کې نه تیاریږي، دا الله تعالی ورکړي. نو دا راته چې داجی دې څه کوي؟ داجی مې مخکې موټر چلو، اوس داسې بیمار دی نو کور کې.
او جو کور کی کور غرس استاپ کور ز ارس ز کوم مطلب شاعری کوم بیا د غسر سبق م ما د سبق سره د کور خرچیم کوم او بل بیا زما کشر رور د زمانه یو کال کشر دی نو مان اپ سعودي عرب کی دی انا کشر زمانه یو کال کشر سعودي عرب ته تل او د سپلو د ټاپ کاریګرو ته په دکان کې سلمین زه په دکان کې سلمین یم او هلته کار کوم د سونه مودې راځي زما تقریبا هلته سر درې کال وشو ته داسې مرګر راشي استانه خبرې چې لکه سلمان خو شاعرم خدي نو ته چې وته سپلی وهلی کېده نو مونږ سوري کنه نه ډېر اوري سر اکثر څوک راشي جو زه وته سپلی وای سپلی به کېږي مړه ته راشه اول ویډیو جوړه کوئی ټیک ټاک د پاره ویډیو کې شیور نه راته وایا او جی سر راځه پیښه ده نه بیا وایا چې کته تاسو شیور نه خو ما وینم ور بوم چې ولا چې ما ته خو بیخي ګرانه ده بے د جانان زندگی گرانه ده پدی وطن کې د بارود لګي پدی وطن کې خوشحالي گرانه ده مخ په د ټولي دنیا واړوما مخ اړول د یو سړی گرانه ده او تل د غریب سړی ملګری اوسه ګوره د خان سړی دوستي گرانه ده او سلمان نن درته سپا وایم سلمان تا سره یاری گرانه ده یو غزل په بلم میمه چې خپل کې سړی دي اسه سلمان ځان سره تخلص ندان لیکره ده خود خود تعالی او خيار ده د زنګدن په وخت کې د غیور ارمان برازي زه خبر شوې يم زما مرګ له جانان برازي زه په هرځه کې پیډاډه يم زه پی جنم د بتوست سپیشل ډالې زه په هرځه کې پیډاډه يم زه پی جنم ک په مال غ سخت راغلنو یاران برازي او ما په دې لار سبل ها کلونه تیر کړل یاره چاره طويل چې په دې لار باچا خان برازي او د واده ورځې ود بل کور تر روان وخو خور ته ویل چې زه خبر يم مسلمان برازي اخر کې ګوره گرنی ٹور گرزو کنا دا آخری شعر دا تاریخ سے دا تاریخ سات وڑالی چی دا وادو رزی و دا پل کور تا روان وخو خور تے ویل چیزا خبر یا مسلمان برازی تاریخ نور وایا خواب دا را توی چستا داری چم سنوم دے یارا زمون چم دا زیل در لور دے اوچ پا اوچ کی بیا بادام وباخ دا بادام وباخ دے دلتا با بادام مخ کے بادام بادام اس پا کی غنم اس پا کی غنم ولن سلمان نو په ځان باندې مین نه په جهان باندې مین یم د خپل جهان زیات په خپل جانان باندې مین یم قائل یم داد می تشدد په پل سپوس د امن په سالار په خری افغان باندې مین یم هغه نه زکه پیغله د باران ساس کو ته خاندي کوټه می هم را ساسي خو باران باندې مین یم هغه نه زکه پیغله د باران ساس کو ته خاندي کوټه می هم را ساسي خو باران باندې مین یم شاعری ما حساس یم د مینې ترجمان یم ساده یم چې د دې دور انسان باندې مین یم شاعری ما حساس یم د مینې ترجمان یم ساده یم چې د دې دور انسان باندې مین یم د خان او د نواب غونتی غرور سر کې نشته ک سپور دی او ک تریخ مولا جان باندې مین یم د خان او د نواب غونتی غرور سر کې نشته ک سپور دی او ک تریخ مولا جان باندې مین یم همزولو کې نن بیا سلمان صدا سي ټپ وکړه ملګرو ارمان یم پرمان باندې مین یم گارڈن سټي جي ټي روډ په خبر ایر یونیورسيټي ازاخیل ډرایو پورت سره نږدې د خیبر پختونخوا حکومت نه منزور شوه د نوی دوار ټول سہولتونه په یو ځای جماعت سکول هسپتال کمیونټي سنټر پلی ایریا فیملی پارک جدید سکیورټی سیستم د معلوماتو د پاره رابطه وکړئ کنیکټ مارکیټینګ پرایوټ لیمیټډ موبایل نمبر 0334886603 د خپل کو شروعات صرف د 1500 روپو نو A Saudia double action chemical brand Power Magic washing powder. Washing powder se ho aapka face zyada mulayam, rang khile khile aur behtareen safedi. A Saudia double action washing powder chemical brand. Managing director Manzoor Hussain, Al Hussain Soap and Chemical Industry. So tadir khafashi che qalam ra parshi. بس دغه حالات به حالات را باندې زور ور دي دغه حالات تدیر سخه پشم زکه زم کوم معاشر کې کوم حالات دي نو غریدم سو هغه باندې مالی کل کړي دي زکه وینه مخفغان په پیښور کې بیا چاويشتې دي ګولان په پیښور کې زکه وینه مخفغان په پیښور کې بیا چاويشتې دي ګولان په پیښور کې تا بل حاضرونه هزار کل تشدګرده تا می قتل کو ارمان په باغ پیښور کې تا بل حاضرونه هزار کل تشدګرده تا می قتل کو ارمان په پیښور کې او پښتون قاتل خوده خودي تباکا د پختون قاتل خوده خودي تباګه تا می قتل کو جانان په پیښور کې او مور می وای بس ته دغه خار ته مزه دا داسې حالات دي مور می وای بس ته دغه خار ته مزه خلک خورسړي خواران په پیښور کې مور می وای بس ته دغه خار ته مزه خلک خورسړي خواران په پیښور کې اوس په امن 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 او قسم نه کجوندې او باچا خان په پیښور کې
اوس په امن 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 او قسم دې کو ژوند دې او بچا خان په پیښور کې پسرو وینو کې تر تک سر پروت ته سلمانه را شو ګوره قران په پیښور کې داستا پر شاعر کې بچا خان دا ذکر بار بار اور من اکثر خریدا ته پوس کئ چې ستا کم سیاست دان ډیر خوخت کم اخت ډیر مایل نو ټول ته مې ما خو یو سیاست دان نه خوخ نه کئ چې را پیدا من بس مون غړي اړي غړي غتل دي خو متاثر په سیاست کې او په کردار کې مزه د بچا خان نه او زما د نوم سره تړلې عثمان زئی ذکر دي چې خدامونو تاریخ کتاب روچت کې او په دغه سیمه چې کومې هلې ځلې دي سیاسي د خدمت او د پښتنو د رابع دارورو د هغې د شعرونو هغې کې باچا خان اورنې سړی ما زه وایم زه د باچا خان د دوت ما زویم باچا خان ډېر ستر لیډرو بخنه غواړم پښتنې قدرونه کو ښه سلمان دا خو ستا چې هم خلک هم بلا ولاړ دي زه هم چې د دې تر څنګ به ودرېږو او دې په منځ کې به ته یو څو شعرونه هم ډالې کړې ٹھیک ده او بس بیا به تا نه ایجاد غواړو الکه په جما ته سلام کوم السلام علیکم اورګه صبر وکړه سدي روډ انډې دي انډې راډ روډ طارق صاحب دوه ګوره خان دا ګوره او کورنې دي کنه او ګرش ډېر ډېر مهرباني دا دا کېده لکه ډېر ډېر مهرباني را مخکې شه کام تر دې لا کې خو څه کار روزګار دکان دی جی کرانې او جی دا کورنۍ کې دې روډه خوستا ډېر غټ محبت لراړو جی خو اخر شو وسارو سخ به خبر شو ما تاسو لراړو بانګي سخ کوله بانګي او خبر نشته مونږ قبول کو ها مونږه ستا بانګي پچيري خبر ما جال تواره د جوړا منډه په دکان ډېر ډېر مهرباني ډېر شکریا د کلی سومره خواګو او درانه خلک چرته چې نيستي او غربي راشي قدرمنو غړ ډېر خولي خولي خصلتونه هم د ځان سره یوسي خو زه حیران مې پښتنو ته چې پلمن کې بیغنی پرتی خود رستخان به ډېر ستاره مې وستا سډېر ډېر بیا جی جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ تاسو پاتلو منی اهلا وسهلا مرحبا چې تاسو وې ترالې دنګ دی علاقې ترالې خاص کر دې سلمان نادان خو درالې تاسو ډېر مهرباني تاسو په نوم ګټل په خیبر پښتونخوا باندې او ماشا الله چې دوه خو درالې دنګ دا او چمرو خان کو ازنګ علاقې مرو خان کړه ځکه چې دا سي پاسمندا او دې سي غریب علاقې ده او چې تاسو دلته راغلي دې مهرباني السلام علیکم تاسو په موږ حق ځکه کیږي چې چرته د قلم خاوند وي نه تکوې پکار دې او یقینا چې چرته ډېر مال حال ډېر دولتونه الته کې قلم اکثر ډېر مات ګډ وي زه حیران شم دا سي سیمو ته چې اکثر دغه سیمو ته زرا شم ډېر مل غلرې پکې راوټو کیږي او اوس دا سلمان نغې مې یقینا چې ګیر چا پیر تش غنم دی او سو کور کړي لری لری او تاسو کې دا ماشوم را روان وغځي دی به ډېر نوم لوی را پیدا کی کم سړی چې د قلم مرګري دکې به امن پروت وي دکې به مینه پرته وي دی به چې ته فساد نه جوړي منګ د ټو پکمار نه تختو د قلمکار سره خو موږ مینه کوو راځه په باچا دغه تاسو ته سپیک ها درته مینت کوم جانانه راشه زما د خوګ زړګي درمانه راشه بیا نه غهانه رايت شوی نن یو ځلې بیا اوس نه غهانه راشه بیا نه غهانه رايت شوی نن اوس یو ځلې بیا اوس نه غهانه راشه ستانه بغیر به زندگی ګران شي زما د سويزړه رمانه راشه چا می په یار باندې تاویز کړي دي درته مینت کوم مولا جان راشه چا می په یار باندې تاویز کړي دي درته مینت کوم مولا جان راشه مونږ دوه کسانو یو چتری ده مونږ دوه کسانو یو چتری ده نن په شی اوشي مبارانه راشه او ټول پښتانه شو ټول پښتانه شو له تباہ او برباد چرته ناسا په باچا خانه راشه الله دې نه کې لاسونه پړه کوي ستاسو ډیر ډیر مننه ستاسو په دې پړه والله که د کاوی او پیالې هم جوړیږي خو د سړی پیړه سي خوشي پښتنو پیغور خو ستاسو سم زور اوره دي سړی پر سم دراکټه زي او چې کرتا شاباشي وخراشي نو بیا هم د سخاوت نه کار اخلي سلمان اعظم د خبرونه سر ترسي او ستانه دانی نادانی نه ده دا او خيارتیا ده او پوها ده یو شعور ده چې ستا قلم سره تړلې ده موږ دړنه دا دعا کو چې سونه هم وخت تیریږي ستا د شاعری دا انداز او دا ټکی با ان شاء الله عزیز نو هم پر اثر وي پتلو تو کې کپړې دي سی وي خو بس طارق کیمرې نه غوري دنو بس هیڅ نشته جی خو زه به دا یو خبر وکم مینا وکي امن وکي رور ولي وکي او بچا ته پړ کې بوغزو کې نه مساته
زکه چې دا زموږ د پښتنو غټ کمزوري ده چې په زړه کې بغز کینه چې دا پلان کې سړی ولی کامیاب دی او زه ولی داسې یم. نو دا زموږ لپاره د فخر خبره ده. زه به نن دا خبره کوم. ما ته اکثر په یوټیوب کې ما ته فیمیل و ماته وي تاله شاعري څه پیدا درکړه. ما ته مال ډېر غټه پیدا راکړه. وي سمه زه چې ستاسو په دې پروګرام کې نن ناس یم. دا د ټول غټ کمال د شاعرۍ دی. نو نن که یوسف جان صاحب غوندې غټ شخصیت زما خواله راځي نو دا د شاعرۍ کمال. لیکن زه سلمان اسم نه یم خو زما چونکې د نادان سره تغې په وجه یوسف جان صاحب نن زما خواله راغلی دی. نور مخکې به زه یو جهان مننه دا پروګرام سرته رسي د دغه جملې او دغه دعا سره چې څوک دا من خبره کوي په والله چې خوله د ښکلولو ده. ته خو د امن سالارې باچا موږ به بار بار راځو. الله مو ډېر عزتمن کړه. Thank you.